دا ځان دې بیا په څه خفه که ای وران شوی خال خو مې تازه که عمل مې و ستا په ټپه که ستا فرمایشو ما پوره که تورې جامې په ګرمۍ چا اغوستې دي نه رنګ دې وهلی وارخطا یې چې د زړه خلې یې نو باچا یې یا چې په نصیب کې به د چا یې ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه زړه به مې سوي حالات خراب دي ښکلي یخته په بد عذاب دي د غوا شملې ورله شراب دي یا د لور خویونه یې د نواب دي پلار یې د ټول کلي وزري جارو کوي نه د مینې کړې برن غاړو که دا ځل لاړو نو بس لاړو اوس په دعا یو بل غواړو یا سبا به دا وخت دواړه جاړو سبا به دا وخت په سره ډولۍ کې وړي نه چې ښاپیری یم که پیری یم رڼا کومه ورورکې یم ټوله شپه ویښ یم لیونی یم یا د شوګیرو عادت سړی یم د کلي خلک پېشمني له پاسه ومه لل مې خړوب که بارانو کا وخته څه بل امتحانو کا یا سبا اختر کا اعلانو کا ملا چابک شازانو کا د یار پریوتې سترګې زړه سوری کوي نه راشه کوي وینې بهر پروت دی د هړ غرمه د پلمر پروت دی ګرد یې د شونډو په سر پروت دی غم دې په ما لکه غر پروت دی ګیډه ګیډه زلفې دې بل څوک سموي نه لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې یا ربي ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه په شړق باران دی خالي وران دی موسم یې حسن ته حیران دی نه یم نو لري یم ارمان دی پلار یې د نیم کلي دهقان دی ولوري څلور جوړې اختر لکړي دي نه زمای سار تر مازیګر یم زه خو د لارې مسافر یم تندر نیولې لکه لمر یم یلې ونې زه ترې څه خبر یم د ځینې خال به دې خولو وران کړی وي نه